په دې وروستیو څو کلونو کې ننګرهار د نورو میوو ترڅنګ خرما کې هم ښه نوم پیدا کړی او خلک یې خرما ډیره خوښوي. د ننګرهار وادي کرنیز شرکت اړوند فارم هډې سیمه کې خرما باغ یو سوداګر حبیب الله وقار د آزاد داوطلبۍ له مخې د نږدې 2 میلیونه افغانیو په بیه اخیستی دی. وقار وایي هیوادوال کولی شي چې د دې باغ څخه خپله د اړتیا وړ خرما ترلاسه کړي. په خبره یې چې راتلونکي به یې نورو ولایتونو ته هم ولېږي. دغه د خرما باغ میوه ته ما په 19,14,000 افغانۍ په مزایده کې ترلاسه کړه. لومړی بولي ترسره شوه او د هغې څخه وروسته مزایده ترسره شوه او په پایله کې په 19,14,000 افغانۍ موږ ګټونکي اعلان شو. او ټولو هیوادوالو څخه هیله کوو چې دلته راشي او خرما باغ ته چکر ووهي او دا باکیفیته او خوندوره خرما ترلاسه کړي. د خرما باغ کې پر کار بوخت کاریګر محمد حسین وایي 10 کاله کېږي د خرماو په باغ کې کار کوي او خوشحاله دی چې په کور دننه ورته کاري زمینه برابره شوې ده. او په دې باندې موږ ډېر خوشحاله وو چې یاره خپل وطن کې موږ کار کوو او الله دې وکړي او ټول د دې وطن مالداره خلکو نه هم زموږ دا خواهش دی چې یاره داسې خرماګانې جوړې کړي زموږ بچي به د بار ملکونو نه منې شي. دغه راز د خرماو یو تن کاروباري شریف الله وایي دوی خرما د ننګرهار کانال اړوند دولتي باغ څخه اخلي او پر خلکو یې پلوري چې غریبي پکې کېږي. او دلته دکاندار یم دا خرما منګه د دولتي باغ نه اخلو او دا خرما راوړو دلته منګه 220 روپۍ کیلو خرڅوو او موږ ته هم چې پکې پاتې کېږي او زما د ټولو هیوادوالو نه دا تمه ده چې باید دلته راشي او خپله وطني خرما واخلي. کیفیت هم ښه دی او حاصل هم ښه دی. همدارنګه خرما باغ ته د خرماو د پیر لپاره راغلی ځوان بلال وایي د خرما اخیستلو په پار راغلی او له نورو هیوادوالو هم غواړي د خپل وطن تولیدات ته لومړیتوب ورکړي. زه خپله د اخیستلو لپاره راغلی یم. ما ته اوس معلومات شوي چې دلته ډېره ښایسته خرما ده. راغلو موږ خپله ولیدو نږدې نه ډېر ښایسته باغ دی، ښه ښایسته خوږه خرما هم ده. بس ټولو دوستانو او وطنوالو نه غوښتنه هم دا ده چې بس راشي او د خپل وطني تولیدات والي. د مسؤلینو په وینا د کانال اړوند پر 15 تجربه ځمکه یې د خرما باغونه جوړ کړي چې سږکال به د ننګرهار وادي کرنیز شرکت پورې اړوند د هډې فارم د خرما باغ حاصلات د تیر کال پرتله زیات او د اټکل له مخې به 20 ټنو څخه زیات حاصلات ورکړي.